کتونکو تاسو وګورئ کومه نامعلومه زنانه چې خودکشي کړې وه هغې لاش چې دی میلاو شو. تاسو ګورئ ریسکیو 1122 عوام او زموږ مقامي پولیس چې دي هغو لاش چې دی د سیول هسپتال خوازخیلي ته وړي او دغه شانتې به اوس دا سیول هسپتال خوازخیلي ته او بیا د هغې شناخت لپاره به هلته کېږي. سهار په باندې 8 بجې دي د ګیمن د پل سره خپل بورقه او پیزار پاتې کړل او سیند ته یې ټوپ کړو. د هغې لاش اوس دغه دی پیدا شو د بانډۍ مخې ته. په دې موقع د پولیس او د ریسکیو اپریشن جاري و او آخرکار د الله پاک په مهربانۍ سره د زنانه لاش چې دا بیا موندی شو. خو کتونکو دا دعا به کوو چې چا هم زموږ څه پروګرام کتلی څه قسمه د هغې معلومات وي نو چې د دې زنانه په حواله سره دا شعر کړي او د دې څوک لوایقین وي هغو ته. کتونکو تاسو ګورئ د ریسکیو 1122 ټیم چې دی دا کتونکو تاسو ګورئ چې ریسکیو 1122 اپریشن په دوران کې زنانه لاش چې دی هغه پیدا شو. د پولیسو د اطلاع مطابق هم دا ده چې زنانه چې دا هغه له شناخت یې نه کېږي. نو د دې لپاره چې تاسو دا وګورئ څوک یې پېژني د الله د رضا لپاره اطلاع وکړئ خپلوانو ته. او دا څنګه چې سهار په باندې 8 بجې وې د خوازخیلې ګیمن پل د خوا نه دې خپله بورقه او پیزار پاتې کړل او دغه شانې سیند ته ټوپ کړل. یو کس ولیدله هغه پولیس ته اطلاع د پولیس د اطلاع نه بعد ریسکیو 1122 چې و هغه د ګیمن پل نه واله د عالمګنجه پورې د سیند دواړه طرفونه چې دي د هغې اپریشن چې و هغې وکړو او دغه شانتې چې پولیسو د ریسکیو د اپریشن سره چې وا لاش چې دی الله پاک پیدا کو. اوس به دعا کوو سیول هسپتال خوازخیلي ته به لاش وړو او هلته کې به د دې د پهچان دپاره شناخت دپاره به موږ نور هم عوامو ته خواست کوو چې د خوازخیلي او د خوا و شا د علاقو که هغه تحصیل مټه ده او که تحصیل چارباغ دی نو د دې خوا و شا